سو شعر چې زړه کې مې دردونه دي خو پټ دي نو زړه کې مې دردونه دي خو پټ دي نو جوبل ارمانونه دي خو پټ دي نو قتل بے گناه شي پرانا ورځې قتل بے گناه شي پرانا ورځې دغه کې لاسونه دي خو پټ دي نه مننه جی شونډې په آهونو مې لګړه شولې شونډې په آهونو مې لګړه شولې مینه کې ورونه دي خو پټ دي نه مننه او سوات د کوه قاف د خاپیرو وطن سوات د کوه قاف د خاپیرو وطن دلته ښایستونه دي خو پټ دي نه مننه او صوبه اے همدرده وی پسترګو کې صوبه اے همدرده وی پسترګو کې او پټ پټ سلامونه دي خو پټ دي نه مننه یو کلام سره شریکوم چې زه خوږې خبرې د توتی او مینا پیژنم زه خوږې خبرې د توتی او مینا پیژنم زه د پاکې مینې په سینو کې درزا پیژنم زه په بوټ تندي کې د نفرت کرښې لیدی شم او زه په اننګو کې د رنګونو ګډا پیژنم مننه ته که د خپل حسن په غرور کې خندا پیژنې ته که د خپل حسن په غرور کې خندا پیژنې او زه هم د هجران په تورو شپو کې جړا پیژنم مننه زه دې شعر ته لږ پام وکړئ اثر صاحب زه د چا په زړه کې ارمانونه قلم وینم زه د چا په زړه کې ارمانونه قلم وینم او زه په سو زړونو کې خاموشه غوغا پیژنم مننه جی زه د چا په زړه کې ارمانونه قلم وینم او زه په سو زړونو کې خاموشه غوغا پیژنم او دلته په یو حال کې د غریبو خیرخوا نشته دی دلته په یو حال کې د غریبو خیرخوا نشته دی زه په رڼا ورځې د سرونو سودا پیژنم مننه جی دلته مننه دلته په یو حال کې د غریبو خیرخوا نشته دی زه په رڼا ورځې د سرونو سودا پیژنم او منمه چې دلته فرشتې خلک هم ژوند کوي منمه چې دلته فرشتې خلک هم ژوند کوي او زه په ځینې لاسو کې تسبیح د ریا پیژنم مننه علم کرنا دا جهالت دی د تیارو په څیر علم کرنا دا جهالت دی د تیارو په څیر زه د جهالت په دې تیارو کې سبا پیژنم او زه په سترګو کې ناتار او غضب پیژنم زه په سترګو کې ناتار او غضب پیژنم او زه په سترګو کې د مینې دنیا پیژنم مننه ځکه په خزان کې د سپرلو رنګونه وینم ځکه په خزان کې د سپرلو رنګونه وینم او زه په پسرلي کې د ازغو انتها پیژنم او دومره ستمونه د ادا په بانه مه کوه دومره ستمونه د ادا په بانه مه کوه زه همدرد په مینه کې جزا او سزا پیژنم ډېره مننه جي